آئزوب کے بازار میں یونین اور سول سوسائٹی کی جانب سے سنجاوی میں حالیہ دہشت گردی کے خلاف اور لیویز فورس کے حق میں ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس سے بازار میں یونین کے صدر گلزمان ناصر عبدالرحیم مندوخیل، سید افضل فضل امین، خیر محمد اور عبدالستار کاکڑ نے خطاب کیا۔ پمل کے حالات خراب ہوئی بغوادی تداوی آئیو چی پمل کے تاسیس حالات نسے خراب ہو رہے کہ تاس ہر سو خلق شہیدان کی کدہ ایپسی بھی کدہ آرمی بھی کدہ لیویز بھی تاس بس پدے بانے نسے دار ہو رہے ہون وطا اس تداوی آئیو چی دا انڈیا جنڈی پریوش نہیں دا پاکستان تر جنرل آن دے خپل وقت تر ہوئی او دا دیشت گردان او تا مل دا وارے اگا ورکو چیلنج ورکو چی مستاس مقابلہ ہر کس مقابلہ کولا ایسو پاکستان زندہ باد، پاک پوچ زندہ باد، پاکستان پلیز زندہ باد، پاکستان لیوی زندہ باد، ایف سی بلوچستان زندہ باد، پاکستان شہدائے لیویز، شہدائے پولیس، بلوچستان لیویز، ایف سی بلوچستان۔ ڈاکٹر خیر احمد صاحب دا دعوت رکوانے رجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دنند دے جلسے خلق دے کدے لیویز دے کدے ایف سی دے کپلیس دے او کنور و شاروال دے دے ٹولو پہ اجازت باندے عزیزانو، نن پس سنجاوی کی شپش کسان پشادت رسولی دے موج و دہشتگردو تا داغوی آئیو سزمو راوسلے دیرے بلند دی موج شادت تا غاڑا دا را دی کدا دا ایران علی رازی کدا دا افغانستان، لیکن موج دا لیویز تا آئیو، موج دا پلیس تا آئیو، موج پاک پوچ تا آئیو، موج اپسی تا آئیو، موج لدوی سر ولی آئیو، داز موج ملک دی، موج ملک بچا تا نوی لکو خراب ہو لتا، موج پر ریاست کی ریاست نمنو، داز موج ملک دی، تردی جنڈے لانی موج سر یو یو، کبی ہر صوبہ دا یہ پسخت و الفاظو کی مذمت کم، او دا سنجاوی و خلقو سر دا پیغام رکم، چیز موج دا جوب عوام لدوی سرا پدی غم کشی برابر شریک چی کم حالات دا خرابولو خواتا روان کردی دی او چوکی روانوی چا روان کردی دی تاسی هر سو تاسو تا معلوم دی چی نن پا داسی واقعات تا زین سازی روانا دا زموش وزوانانو تا غلط سبک کرکول کاجی بیرونی ایجنڈا نن زمو ستا پلاس بندی و مو تا تراکل سوی دا او پلاش اوری تور بندی نن موتا رونا شهیدان سوی دی دا غو خاندانو سر دا جوب تمام عوام دا دی پغم کی برابر برابر شریک دی عزیزانو تاسی ولیدو چی پا دی جوب کی پا 2013 کی دا دشگردی لیه راغلی او دا غجوانان دا دا جوب خلق راولیار سو دا دی دشگردانو مقابلہ وکلا او دا لدی علاقی دا وسرن نو عزیزانو یو اربیا مطلب دا دی دا خلق کلور لائی دا که سنځاوی ده که بورای دی که مسخیل دی دا ګډ موږ یوه تن یو یوه وینه یو یوه مذبه ده موږ ګډ سره عزیزان یو کدی نن پر پرس الله الرحمن الرحیم د ژوب غیرتمنو ځوانانو او د ژوب خاص کر د ژوب د لیویز غا د سردار صاحب غا د ډیسی صاحب غا او د شیرانی ډیسی د عظیم صاحب غا او د تم ملګری کوم شر زمان صاحب بهار صاحب دغه شکریا ادا کوم، بیا خاص کر دغه عوام شکریا ادا کوم چې هر ځای په پاکستان کې په بلوچستان کې هر ځای یو پریشانی جوړ شوی ده دا د ژوب خلک عوام راپورته شوی دي لغو سره دشت گردی کی پر زور مذمت کی رپورٹ رفیق کیسرانی زو